او غریزه اوس دغه اوسنۍ جنگ چې روان دی بمباردونه چې کېږي دې خواته یا هغې خواته دغه څه فکر کوئ چې دا به موضوع حل کړي که څنګه؟ دا د پاکستان یو پالیسي ده. دا کې ډېر پاکستان دونه پالیسي دی. پاکستان داسې یو چا خو روزلی دی، خو هم چون ټولو ته معلوم دی چې چا روزلی دی، مګر خو داسې روزلی دی، د ده داسې روزنه زده کړې ده چې هغه ده ته یې روزنه ورکړې ده، تر هغه هم پوه دی، هغه هم خپله نسي پر خورای، هغه ته هم بازۍ ورکوي. پاکستان څو رقمه خلک لري؟ علما اسلام لري، په بل نامه باندې خلک لري، په بل نامه یې لري، څو مخه لري. که چېرې مجاهدین طالبان راله پر سر د اقتدار څو عمارت څو علما اسلام دی، جلسې دي، لګوټې دي، راځي په پاکستان کې خپل په افغانستان کې لکه زموږ سره کم بعضې غټ کارونه یې زموږ څه واخیستل، یو لکه ډاکټر صاحب نجیب، دا د پاکستانیانو کار. دغه پاکستان چې دومره مغلق او هوښیاره لوبه کوي نه، طالبان څنګه غولوي دوی؟ یو دغه په خپل جنس کې خلک په موږ کې راولي، کار دوی وکړي نو زموږ بد شي. ډاکټر صاحب نجیب چا شهید کړي؟ دا د پاکستان کار و، دا د طالبانو کار نه و. طالبانو داسې نه کول. او بیا هم د افغانانو په واسطه شهید کړه؟ د افغاني په نوم چې دا استفاده وکړه، خو ما څه دې څو پوښتنه وکړي، سور ملا یارانه شهید کړی؟ سور دا پاکستانی دی که افغانی دی؟ یو دوم، دغه د بامیان بوتانو زموږ څه څه خوړل؟ چا د دې بامیان د بوتانو عبادت کوي؟ هیچا. ولې موږ البزول؟ ګوره دا د پاکستان دپاره خدمت هند ته غزار و.